صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا مدینی دا جاناننا قرآن مزدکو ایمان مزدکو اخلاق مزدکو عبادات مزدکو تقوی مزدکو حیاء مزدکو جڑے مزدکو عبادات مزدکو قیام مزدکو رکوع مزدکو ووری ویچی کلبا ابو بکر صدیق صاحب دا قرآن تلاوت پا حرم کی کولو وی دا مکی دا سرداران محمد رسول اللہ ترالو او ورته عرض کی اے محمدہ مونږ د قرآن د تلاوت نه منع کوو مونږ ستا صدیق اکبر د قرآن د تلاوت نه منع کوو نو د الله پیغمبر به ورته وی چې نه منع کوې نو بیا خبره څه لکې جواب ورکوي اے محمدہ وی چې کله ستا د غلام او نوکر ابوبکر صدیق د قرآن تلاوت په اوچت اواز کوي زموږ زړونه الال الال شي زموږ زړونه زخمی شي ابوبکر صدیق په چې کله په جهر د الله د کلام تلاوت کولو دا مشرکین به راتلو د هغه نه به قرآن اورېده او په دې بس نه صرف قرآن سره عشق او محبت ابوبکر صدیق نه دی کړی راشه عمر فاروق وګوره رضی الله تعالی عنه ورضوا عنه د قرآن سره دومره مینه وه چې سحر جمع به یې ورکوله د هغه د ژړا اواز به اتم او نهم صفه پورې تلو دی د قرآن سره مینه وه او د قرآن مینه صرف هغه په ژوند باندې ښکاره نه کا د وفات په وخت کې د قرآن مینه امت ته بیان کا د قرآن تبلیغ امت ته بیان کا د قرآن رڼا بیان کا د پیغمبر تابعداري بیان کا د پیغمبر اعمال بیان کا د پیغمبر تقوی بیان کا د پیغمبر سنت بیان کا د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوی بچے حضرت عبداللہ اللہ دی مونږ ته قربان کیو وای آمین اوچت آواز سره الله دی مونږ ته قربان کیو وای آمین حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وای چې کله د سحر په جمع کې هغه مجوسی غلام ابو لولو فیروز بدبخته زما بابا جان په برچه ووهه او زخم زیات شو وینه ترې ډېره وبهېده او کله د وفات وخت نږدې راغلو حضرت عبدالله بیانوي دې امت ته د دې خبرې تذکره زموږ په اکابرو کې یو مشر وفات دی مولانا عبدالشکور دین پوری رحمه الله خطبات دین پوری کې د دې خبرې تذکره وضاحت سره کوي پیر ذوالفقار نقشبندی دامت فیوزهم خطبات فقیر کی تذکره کوي اسد الغابه فی معرفت الصحابه په دې کې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لږ حالات وګوره مسلمانه اے د شیخ کلی غیرتمند مسلمانانو رونو ته غیرت په پټي مه کوه ته غیرت په دکان مه کوه ته غیرت په فصل مه کوه ته غیرت په دنیا مه کوه ته غیرت په تجارت مه کوه ته غیرت په دنیا مه کوه ته غیرت په قرآن وکړه ته غیرت په رسول الله وکړه ته غیرت په صدیق اکبر وکړه ته غیرت په عمر فاروق وکړه ته غیرت په مدرسه وکړه ته غیرت په قرآن وکړه ته غیرت په صحابیات وکړه ته غیرت په حیا وکړه ته غیرت په پرده وکړه ته غیرت په قیام وکړه ته غیرت په جماعت وکړه کوو به که نه به کوو جواب راکړه انشاءالله غیرت به کوو که نه به کوو انشاءالله په خپلې مدرسه به غیرت کوو که نه په دې علماو به غیرت کوو که نه په دې طلباو به غیرت کوو که نه په دعوت به غیرت کوو که نه په خانقاه به غیرت کوو که نه په الله والو به غیرت کوو که نه اوچت اواز سره کوو به که نه به کوو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی وی زما بابا جان عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا خورو کی سملاستو عمر فاروق سے آغا صحابی رسول دے چی پا 22 لاکھ مربع میل حکمران دے او دا اللہ پیغمبر پا زندگی مبارکہ کی پیشنگوئی ورکھڑوا لو کان بادی نبیہ لکان عمر زمانه بس نبی قبل وے دا با عمر وے دا اللہ پیغمبر پیشنگوئی ورکڑے وا عمر فاروق سے تا اللہ محلات ورکڑی دی داغی باوجود عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی وی چکل زما بابا جان داغ تکلیف زیاد شو داغ بیماری زیاد شوا داغ زخم زیاد شو اغن زیاد وینا اوبحیدہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی پی زما بابا جان پا خورو کی سملاستو دا رخصار او گیرے پا خورو کی مغلا او زانتے وے عمرہ کہ اللہ معاف نکی تا حلاق شوی وی میں دا سر مبارک اچت کو پا پنڈے میں کی خودو ما تسلی ورکا تسلی میں ورکا چھ اے بابا جڑا مکوا
اے بابا جڑا مکوا خواہ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناستے امام حسین ناستے امام حسن ناستے حضرت علی کرم اللہ وجہہ ورتوی اے عمرہ جڑا مکوا ما دا مدینی جانان نا اوریدلی دی زو ابو بکر و عمر رالو زو ابو بکر و عمر لڑو اے عمر جڑا مکوا دا مدینی جانان پا ہر میدان کی تیاد کرے اے عمر جڑا مکوا ستا پیشنگوی امام کائنات محمد رسول اللہ ورکڑے دا حضرت عمر سے بھی دا مرض الوفات کے حضرت علی سے تمخرا وڑولو اے علی دا دی خبر گواہی با تا اللہ پا دربار کے ورکے حضرت علی کرم اللہ وجہ جواب ورکو عمرہ دا اللہ پا دربار کے گواہی با زم ورکو ما زمان بچی امام حسین او حسن بم گواہی ورکائی او چکل بیا وفات کی گئی حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوئی اے زمان بچیا دا دو خبرو نصیحت در لحکومہ سوچ دی خبر دو کو محترمو دی خلقو تا اللہ پا دنیا کے دا جنت پروانیم ورکڑے ہوئے اللہ پا قرآن کی دلیل ایمان تذکرہ کئی اللہ پا قرآن کی دلیل کامیابی تذکرہ کئی پیغمبر پیشنگوئی ورکئی داغی باوجود دا مرگ بارک جڑا کئی داغی باوجود دا قبر دا لحد بارک جڑا کئی داغی باوجود دا اللہ سر ملاقات نیر کئی داغی باوجود دا آخرت سختو نیر کئی عمر فاروق سے جواب ورکو اے عبداللہ زویا چکلا زو وفات شما زمان دا وفات نباد با امہات المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا ہوئے چی زما بابا عمر دا پیغمبر پر روزہ کے خخیدن غوڑی یو بدا کار اوکے او دویم کار اے زما سویا لارشا حضیفہ یمانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راولا اغنى یو تپوس کول غوڑما ووری محترمو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لارو حضیفہ یمانی آغا صحابی رسول دے چی دا پیغمبر رازدار دے دا پیغمبر دا راز خبری با دا حضیفہ یمانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسیگر کی پرتیوی ورتیوی لارشا عبداللہ حضیفہ راولا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی با حضیفہ یمانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوستو عمر فاروق سے بیاو خبروں کا اے حضیفہ دادر تنوے ما چی دا منافقین لسٹ راتا خیا اے حضیفہ اگور عمر بن الخطاب کو بدلا لسٹ کی نامہ نشتا حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتوے امیر المؤمنین دی کی نشتا ستانا ما داغین بات چکلا حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لالا نو بیا زوی تسوی محترمو اللہ دی دا فکر آخرت منگ سر پیدا کیوں ہوئے آمین زوی توئی اے عبداللہ چکل زو وفات شما او زما دا جنازی کٹرا پور تکے نو زما پا جنازہ کی اگورا چی حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بکشتو کنا کہ حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زما پا جنازہ کی شرکت کئی نو بیا خما دا پیغمبر علیہ السلام روزی مبارکی تا یوسا زکر دا منافقین پا لشک دا عمر نامہ نشتا او وور عبداللہ کہ دا عمر پا جنازہ کے حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرکت انکے نو بیامی دا پیغمبر روزی تا گرے موڑا بیامی دشتو بیاباتا یوسا چکل عمر فاروق سے وفات شو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی باسر دا بابا دا وسیعت مطابق دا دو خبرو یروا چاول بدا امہات المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبا دا پیغمبر پر روزہ کے دا دفن کی دو اجازت دا بابا دا پارا طلب کوما دویم دا دی خبر یروا چا اے رب زمان دا بابا پا جنازہ کی حضیفہ شرکت اکی حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرکت اکی ویچی کلا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جنازی کٹ کے ہو دو صحابوں سب بندیوں کا حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی ویما پا اول صف کے اکتا حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ولارو دیر زیاد خوشحال شما او دا غین بات چکلا دا بابا جنازہ میں اشوا دا امہات المؤمنین حجری تلالما ما وطوے اے زمونگا مورے زما بابا دا پیغمبر پر روزہ کی خخیدن واری دا پیغمبر دا روزین آواز پورتشا بلغ الحبیب الى الحبیب زما یار عمر ما تزر و رسوی دا دیر وقت نمونگا دا عمر انتظار کو دا قرآن رناوا دا قرآن سر عشق و محبت اکا دا قرآن درسنے اکا دا قرآن تبلیغ اکا دا قرآن وینے اکا نن الحمدللہ زما دی زوانان سرا
دا یو اپشن شته زما دې ځوانانو سره دا یو لار شته که چېرې واوره ځوانه ای مشره ای زما خویندو په کور کې واورئ که تاسو د قرآن عاشقان ځان جوړول غواړئ قرآن سره محبت کول غواړئ د قرآن تعلیماتو سره محبت کول غواړئ نو بیا به د علماو سره مینه کوو انشاءالله علماو سره به مینه کوو دا ټولې کلی دي که څوک وایي الله سره مینه کوم ابه د پیغمبر تابعداري کوي څوک وایي پیغمبر سره مینه کوم ابه د علماو سره مینه کوي څوک وایي چې علماو سره مینه کوم ابه جومات سره مینه کوي ابه مدرسې سره مینه کوي ابه دعوت سره مینه کوي ابه خانقاه سره مینه کوي ابه مجاهد سره مینه کوي دا زه نه وایم د علماو سره مینه محبت کې واورئ ځوانانو مولانا سعد صاحب دامت برکاتهم وفرمایل علماء کی زیارت کرنا یہ عبادت ہے علماء سے سیکھنا یہ عبادت ہے علماء سے مسافہ کرنا یہ عبادت ہے علماء کو دیکھنا یہ عبادت ہے علماء سے محبت کرنا یہ عبادت ہے علماء کی طرف دیکھنا یہ عبادت ہے علماء پہ مال خرچ کرنا یہ عبادت ہے